سوني کور ولا اوزا د یو وخت خبره ده په یو کلی کې د اوزو شپون وو د هغه نوم خان وو خان با اوزې ډېرې ساتلې د هغه شوق وو یوه ورځ خان اوزې ځنګل په لار روانې کړې وي نو مهکې ورته ګجر راشي خانا او خانا وزی زنگل تا ما بیایا حل تا کی دا پوری کلی والانا یا وای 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 وزا غیب کی گی گجر دا تا سوائی وزی سنگ غیب کی گی کسو گی پتوی خانا دومرا معلومات خوراتا نیشتا ده خودارتا پتا ده چی اوزی غیب کی گی خودا پتا نیشتا چی دا سوگ پتوی کا پخپلا غیب کی گی نه چو اوزی غلکی گی هم نه نو بیا کم پلسی اوزی ستا دماغ خراب دیزو خو اوزی زنگل تا بیا انزو اکم پنهاری دلتا کمری کما خان دا گجر خبرانا اوری اوزی زنگل پلا بوزی زنگل تا چیلالشی لگ وقت بعد خان خو بیا ولیشی بیا دیر تایم نباد خان چی رویخشی دا هغا اوزی نوی خان دیر پریشانشی اره غرق شما اوزی کم پلا لاری گجر خور اختیاوی لوستو اکم اوزی چر تا ولتاو ما یال نتر سرم رستا اوکی خان آهانا دیر پریشانا روان شی کلچی کورتا راشی ده هغا خزوائی خان ولی دومره پریشانه اوزی دی چکڑا لی که چر تا بحر دی پریگ دوالی بیگم زما اوزی ورکی شوالی زلک تیم دو پار خوبی اول شما چی بیار وی شما نوزی نوی موجودی نه خانا دین مخ که خودسی ندی شوی چه اوزی غایب وی نو بیا تا اوزی کم پلا لاری که چا غلا کرالی لگ معلومات او که بیگم اوزی چا غلا ندی کردی اوزی اچانک غایب شوالی خوبا دا نیشتا چی کم پلا ورکی شوالی خانا دا تا چنگی خبری کوی سی زنگل که اوزی غایب شوی وی نو تا تا سی معلوماتی سی زنگل اوزی غایب کردی دی بیگم کل چی ما وقتی وزی بطلالی نو ماهی که را تا گجر راغلو آغا را تا اویل وزی زنگل تا ما بیایا حال تا که دا پوری کلی والا وزی هم غیب شوی دی خو ما دا آغا خبره نا آوری دا او وزی مبود دی نه چی تا تا آغا اویل چی وزی غیب کیگی نو تا ولی بطلی آغا با وجود تا وزی غر کی کرالی ما تا سی پتا وا آغا دا سی خبری کولی چی امید کول هم وربانی گران و زوست بندو بس کون وزی بین شلیاتی شی دوی خبری کولی نکلی که اعلان شروع شی د کلی والا خلکو یو ضروری اعلان واوره ټول کلی والا را جمع شي زمونږ ځنګل نه اوزی غایب کیږي د هغه برکی معلومات کو تاسو مهرباني وکړئ ټول کورونه راوځي خان تا نه خطا هم لکه د خلکو اوزی غایب دی به هر ورشه معلومات او کڅو اوزی پیدا شي ته فکر مکو بیگم ټیک ته زو ارزم چې د اوزو برکی معلومات وکړو بیا خان بهر لاړ شي نو د کلی والا صرف دوه کسان راغلی وي نورا هیڅوک نه وي موجود صاحب دا خو هیڅوک نشته دی دا ولې که چېرته لاړ دی خان بچی دوی سره د بل مسلمان فکر نشته دی اوزې صرف زمونږ او ستاسو ورکې دی خانو دا خبره ده خو صاحب اوزو معلومات پسنګی کو زما خو اوزو پسې زړه چاود شوه رسې کله به زما اوزې یادیږي دسی کار با وکی زما اوزی خود زنگل خی سر تا غایب دی زا حل تا که زم ستاس اوزی چی شر تا غایب دی نو حل تا که لار شه او معلومات او که صاحب نا چی مونگ حل تا که لار شونه دیس را بسو وشی که زمونگ اوزی بیاتی شی زما خو یکی نرازی آقا غایب دی او غایب بوی عمران شاه دی سره به دا معلومات وشي چې د اوزی څنګه غایب شولی د دې باره کې به مونږ ته پوره معلومات حاصل شي خو تاسو ویښ اوسئ بیا خان اهنا روان شي هغه ځای ته لاړ شي کوم ځای کې چې د خان اوزی غایب شوی وي ډېر وخت نه بعد هلته کې یوه دروازه جوړه شي هغې دروازې نه یوه د سنی والا اوزاره اوزی خان اها اوزا ونی پسې پورن بند کی بندولی نباد بیا اوزا وای ای حلکا خیر دی ما پریگ دوا زما بچی دا مرگ حالات کی دی خیر دی ما پریگ دوا اری وا تا خبر هم کوی اول رت دا اوی چی تا زما اوزی چر تا بتلی دی دا معلومات راکا ستا اوزی ما دا جنگ دو پارا بتلی وی خو طولی اوزی ختمی شوالی ختمی شوالی تا دس با کواس کوی دس جنگ که دماغ دی خراب دی ما تا معلومات راکا چی زما اوزی چر تا دی زر اختیار وایم زمونگا می هل دستاسو نه یو انسان را غلده غاغا دیر للچی در طولی وزیر را تمریک داری زنگ می هل او زنگ انسان تا خو زما دماغ اولتا کو ما تا صحیح معلومات را که کاتا زما خبری بند یکین نکوی رزا ما سر دغا دروازه کروس که بیا با در تا پتا اولا گیگی چی سدی خازا تیک ده اوزی پتا با اولا گیگی چی اخیر دی دروازه شا تا سدی
بیا خان اوزی سرا اهی دروازینا تیر شی دروازینا علی مکمل د سونی والا هار وی خان ډیر حیران شی اره دا خو هر څه د سونی والا دی خودل تکیا ها انسان چرته دی سوک چی اوزی مر کوی تا لک صبر اوکا هغه بو اوس رزی پخپل سترګو بی او ګوری هغه انسان لک وخت بعد سلطان راشی خان چی سلطان او ګوری نو خان وای سلطان ته دلته کې څه کوي دا وزو کور کې دا خبرې پرېږدوه ته دلته کې څه کوي دا خو زما قبضې کې دی دلته کې زما اجازت نه بهر هیڅ نه کیږي خان نو زه اوس پوه شوالم چې سلطان په کلي کې څنګه دومره زر امیر شوالو خانا ډېرې خبرې به نه کوي دې ځای نه په ټایم لاړ شه ورنه ښه به درته نه وي وزې زما وزې دې مړې کړې دي ته صرف ماته ووایه او بالکل ستا وزې هم دې مړې کړې دي دا هر څه ذمېدار همدا دی وزې ته فکر مه کوه زما نوم خان دی زه به ستاسو بدله هم او خپل وزو بدله به هم دینه زه ضرور خانومه ستا ډېره مننه کوم چې ته زمونږ مدد کوې ته د وزو قیمت زمونږ کور نه بیا یوسه هسې یوسه دا زما کور دی دینه څوک سنا نه شي وړی زما نوم سلطان دی ما ته پته دی چې ستا نوم سلطان خورپړک دی خو ته دغه کور پرېږدوه زه درنه وزو قیمت نه غواړمه خو ته دغه وزې ارام باندې پرېږدوه وا خانه وا ته سلطان ته چیلنج ورکوي سلطان ده ته به رانه ژوندی لاړ نه شي چې دغه راز او راز پاتې شي چې کلي کې هیچ چاته پته اونه لګیږي ټیک دی زه هم دغه غواړم چې دغه راز پاتې شي او وزې په ارام پاتې شي بیا خان سلطان ته کراډا ورکي او سلطان کوهی ته ورګزار کي هغه نه بد خان ته اوزا وایي خانه ستا ډېره مننه کوو چې تا دې اپات نه خلاص کړلو اوس ته څومره سونه وړی شي ځان سره یوسه زه سونه مننه نه وړمه دا ستاسو حق دی او دا در سره وي زه درنه لاړو بیا خان کورتا روان شي کله چې کورتا ورسیږي نو وګوري د هغه کور د سونی وزې والا کور وي خان ډېر حیران شي بس دوستانو دغه ویډیو دغه پورې وه که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا در سره لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پورې د لوی